دیر فیلم مصنف و هدایتکار همچین نوید صاحب دی. کیمرمین و ایڈیٹر یاسر ملک تھے، السلام علیکم گرانی مینوال عظیم ستاسو کلا خان دی وقت زه د مجبورې ډرامې په سیټ باندې یم. دا ډرامه د پښتونیا فلم پروډکشن نه پیش کیږي. د دې د مخکې ما دې پروډکشن کې کار کړی دی. دا پروډکشن دی ریښتې ډرامې جوړي. دلی ڈرامی کیمرامین اور ایڈیٹر یاسر ملک تھے. دلی پروڈکشن مشر چکم دی اغام جیت نوید سیر دی بیرخا ڈائریکٹر دی بیرخا لکوال دی زما خوب ڈائریکٹر دی. دا ڈرامہ بغیر اختر پر روز ریلیز کی اور خام اخارے اکولے چینو میں دا مجبوری.
او هغه شته کتا سو سپور زمون چینل نه سبسکرایب کړي نو په یوټیوب باندې زمون چینل ضرور سبسکرایب کړئ زمون د چینل نوم دی پښتونیا فلمز پروډکشن هغه سره بتاو ته زمون چې کوم نوی تازه ترين ویډیوګان راځي هغه به تاسو نه مس کیږي او دا غیر نوټیفیکیشن به تاسو ته ملاويږي نو ځل بیا ته چې دا ډرامه په غټ اختر پورز باندې ریلیز کیږي ضرور وګورئ خپل رائے موږ ته د کمنټس په شکل کې ضرور راکړئ